یو سړی غلا کوي غلا او په غلا کې ګیر شو، نو که ده وخت نه سوچ کړی وی چې غلا نه کوم ولې ګیر بشم، غلا نه کوم ولې څوک به مې ونیسي رسوا بشم، غلا نه کوم ولې جیل ته به لاړ شم، غلا نه کوم ولې دنیا کې به بیزته شم، نو دی به بیا د بیزتۍ او د غلا نه به بچي. نو دقه رنګ که موږ په دې زړه کې سوچ وکړو، ځان سره مو خپله انصاف وکړو، ځان سره خپل انصاف وکړو چې د خدای خلاف نه کوم، دنیا کې به مې مړ ونیسي، آخر کې به مې مړ ونیسي، د خدای دشمني نه کوم، قبر شته، د خدای دشمني نه کوم، آخرت شته، د خدای دشمني نه کوم، آخرت کې بیا به یوازې نه یم، اتل شل زره قامه کې به شرمېږم، بس دې به ټیک روان. او که دلته کې ځان سره انصاف ونه کړ، قبر کې به هم شرمېږي، ځان کدن کې به وال ټکول خورې کې هم شرمېږي، د قیامت په میدان کې به هم شرمېږي، او دوزخ کې به هم شرمېږي، او د خپل ښکلي محبوب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په مخ کې به هم رسوا او شرمېږي. ځان سره به انصاف کې قسم دی، حضرت عمر فاروق رضی الله عنه به ځان د ګریوانه ونیو، یو ځل د مکې نه بار فوج ورسره دی، لښکر ورسره دی، او خلق ورسره دی، او د مکې نه بار یو غونډی و، یو دشته وه، یو بیابان و، هلته ودرېدم چې هغه ودرېد، امیر المؤمنین دی، بادشاه دی، ټول ودرېدل چې خدای عمر څه کوي. د یو غونډی سر ته وروخته او ځان یې د ګریوان نه ونیوه، وی عمره ځان وپېژنه، ځان وپېژنه، الکیس من دان نفسه، هوښیار هغه دی چې ځان وپېژنه. عمره ځان وپېژنه څوک یې؟ عمره یاد دی چې دلته به دې ګډې چیلې اوښان به دې دلته سرول، اوښان دې ځای کې به دې اوښان سرول. عمره اوس د امیر المؤمنین دی، اوښان به دې سرول. نن مسلمانان درته بادشاه وایي، اوښان به دې سرول. نن دې په اډر په مشرق او په مغرب کې خلک اوټ بیټ کوي، اوکینی پسې درته. عمره په نورونو په دشتو سپلی به دې نه وي، جامې به دې شنېدلې وي، اوښان به دې سرول. او بیا چې ماسخوتن به کور ته لاړم، اوښان به دې بوتل، نو پلار به درته وي خطاب چې یا عمره تا نه به څه جوړېږي. نور خلق او خان نار بوزی ماسخوتن ماړه راوړي، او تی نار بوزی نار یې راوړي، عمره څه بده نه جوړېږي، د اوښانو د سرولو په چل نه پوهېږي، اوښان نشي سرولی، تا نه به څه جوړېږي، تا اوسه پورې د اوښانو سرول زده نه کړل، ته به څه کې عمره؟ نار راولی تا نه به څه جوړېږي؟ ای عمره، هغه کس وي چې تا له د اوښانو سرن چل نه درته، د څه شی وې عمره؟ او نن امیر المؤمنین، نن د رسول الله مبارک په ګدۍ ناستې، نن د حضور پاک په بادشاه ناستې. عمره دا ستا کمال نه دی، ته هغه وخت پلار پېژندلی وې، دا د رسول الله مبارک کمال دی، دا د دین کمال دی، دا د اسلام او د شریعت کمال دی چې تا نه دا شی جوړ کړ. ګوره ځان د ګریوان نه ونیسه. ماسخوتن چې کله سملې او بلستر کې د سر بند کړ، سوچ وکړه چې نن مې رب څونه خوشحاله کړ، شیطان مې څونه خوشحاله کړ. زما حقیقي خالق خو الله دی، زما مالک خو الله دی، ما سره خو احسان الله کوي. احسان فراموش یم او که شکر گزار یم. لږ ماسخوتن سملې و سار چې پاسې دم، نن ورځ ما څه وکړل؟ تا خدای د تجارت نه نه منې کوي، نه منې کوي، نه منې کوي. تا خدای د زمیندارۍ نه نه منې کوي کوا، تا خدای د مزدوری دیاړۍ نه نه منې کوي کوا. خیټه دې ده، بچیری دي، خزرې ده، کور لرې، غم خادی لرې، تا الله پاک د غم خادی نه نه منې کوي. وای ما ورسره یاد کا، زمینداریم کوا خو ما یاد کا، دکانداریم کوا خو ما یاد کا، کارخانه م چلاوه خو ما یاد کا، دیالیم کا وقت ہما یاد کا، غم خادیم کا وقت ہما یاد کا، خزی بچیلا ڈوڑے ہم گٹا ہما یاد کا، ڈیوٹے لمز نو کرے لمز ہما یاد کا. دانو چی دا من دی رجالون، لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ. تجارت خرید و فروخ دا خدینا نمنے کی، دا سے خلق میں خوخ دے اللہ. تجارت کا وقت بیا شرا کوا، د دنیا روزگار کوا، خو الله م پرېدا، الله مې روا.
خندا چې تکم وخت وزګار ناشته او تو لا اله الا الله خندا چې ته پلار روانه په پلان کوچ کې په موټر کې او تو لا اله الا الله خندا چې ته لا حول ولا قوه الا بالله خندا چې ته دکان کولاوي او تو بسم الله الرحمن الرحیم خندا چې ته ګټاو کې او تو الحمد لله خندا چې ته کور ته ننوځې او په خده دې نظر ولګي او تو الحمد لله خندا چې ته کور ته ننوځې او تو السلام علیکم ورحمت الله دا خندا چې ګاک راشي او اغه نه مخ کې شوی السلام علیکم ګاک وای السلام علیکم ته وای وعلیکم السلام خندا چې د مړی اعلان شي او ته وای انا لله و انا الیه راجعون بجلی لاړ شي ته وای انا لله و انا الیه راجعون بجلی راشي ته وای الحمد لله دا څه خبرې دي دا پوټینه خبرې دي خله نه ستړي کېږي جبه نه ستړي کېږي پیسې پېنه دي او الله به سونه اجر نظر کوي پټی پټی سیز باندې اجر پټی پټی سیز باندې ثواب ولی مونږ نه کوو ذکر ولی نه کوي تسبیح دی ولی غرزولې دي الله دی ولی ير کړې دي الله نه منې کوي تا کوا الله ذکر هو کو ور سره کر لا اله الا الله چې خوشاله شي درود شریف ور سره وایه کنه چې رسول الله مبارک ته ورسیږي او الته ته فرشته وای کنن فلان کی د فلان کی دوی پتا دومره درود شریف ویلې دي نو د پیغمبر بسونه خوشاله ولی نه خوشاله خپل دسو ولا الله نخش عليه الله سوي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما نولي درود في النبي الله يزوى ما الله درود سري فرشتو كي عزت ذكر كي فرشتو كي نمو چتاي دا فرشتو درود سري دعاگاني ولا كي نو تولي نكي دا خده بنده الله عزكم زما فرشته کوي بیا تول نه کېده الله بندا الانصاف من نفسك في نفسك مع نفسك ځان سره انصاف وکا ځان اورته مغورځوا ځان سره انصاف وکا گریوان کې سر خطه کما سوتن سملي الله می سونه خپک بنده می سونه خپک مخلوق سره می انصاف وکا ظلم مکو مخلوق سره بادشاہ ته وای بادشاہ ظلم مکه و تپوس پده نکیگی قاضی سیف ظلم مکه و تپوس پده نکیگی جج سیف ظلم مکه و تپوس پده نکیگی سیکرٹری سیف ما تخت عملی سر ظلم مکه و تپوس پده نکیگی بابو سیف یہ سڑی دل فیل روڑ ظلم مکه و تپوس پده نکیگی بجلو ایک سی این ایش ڈیو تالا بل روڑ زیاد را پسی را غلی دی ظلم مکه و ٹک کا تپوس پده نکیگی اے دا کور مشرا ظلم بکاو بچو سرا خز سرا تپوس بده نکیگی اے مشر رورا کشر رور سرا ظلم بکاو تپوس بده نکیگی خز خاون سرا ظلم بکاو تپوس بده نکیگی بچی اپلار سرا ظلم بکاو تپوس بده نکیگی مور سرا ظلم بکاو تپوس بکیگی گاونڈی سرا ظلم بکاو تپوس بکیگی غٹ تپوس بده بادشاہ نکیگی یہ دا خلق والا رشوتو نمور کئی وزان دا غزی ترسے یدا خلق منډه ترړې مو یو ځان د غزې ته رسی دا کنه کو خو ډېر لوی ثواب او کدا ظالم شو نو د ده ځای په دوزخ کې د ډمبرو لرګي تبای هغه څه نشي کولی کوم چې حضرت عمر کولا رضی الله تعالی عنه د روم بادشاہ د جبل ایمان یې راوړ عمر صاحب ډېر لوی عزت ورک ولی چې بادشاہ یې پرېښو ده او راغی مسلمان شو عمر صاحب دون عزت ورکا چې اډارې وکا وې دې عمرې لذیز ور سره خپل اعظم د خپل اعظم دې عمرې لذی خپل اعظم زما چې عمر زی وزیران هم زی عمر زی مشیران هم زی عمر فاروق زی ټول سلطنت روان شو مکې ته یو لوی جشن کې دی بوت ولی د روم بادشاہ د جبلا ایمان یې راوړ مسلمان شو عزت ولا ورکی طواف کوي لګیا دی د بیت الله طواف کوي عمره کوي عمره کې خلکو لنګونه والي لاندې لنګي بره د کمیس په ځای سادري یو بانډي سي سړي خیال نو د دې جبل لنګ په ځمکه وېزاندو پخ پخ کې خو د لنګي پریوت لنګي پریوت زر خو چا پټ کا خو د روم بادشاه او خو زما په لنګ د خپل کې خو لنګ درانه غورځو بی جا به کړم چې سپېړې نه غکړه چې ټس شو هغه بانډې سي په دامه مانه لنګ غورځو په قلار ګرځا کن هغه وی سه په پقس خو نه دی غورځول ولې دی واله ګړنه ګړنه د خپل می په لګي د تابلنګ مو چت کړي وکنه بس جبل خو بادشاہ
بادشاہ مسلمان شوی دی هغه خو د روم بادشاہی لیدلې ده د ظلم بادشاہی لیدلې ده بانډی سی وی چې دا چېرته کیږي څپېړه دې وستا دا د روم بادشاہی خو نه ده دا خو د حضرت عمر فاروق له انصاف بادشاہی اوس پرېدم دی چېرته لاړ عمر فاروق سره استغاثه درج کا هلته لاړ او اف آی آر پې درج کا صاحب دې بادشاہ دې باندنما پخپا پلنګ را لو دې په څپېړه والی ما دغه انصاف راکوس الک خیر دی نه خیر نه دی الک بادشاہ دی مسلمان شوی دی ودی لیدل ما ول سونه پروتوکول ورک ولی دل با وس رسونه مکی تر عالم عزت وی سیب ک د خدای پنی تر عالم انصاف غشته شه عمر خو ویلا او کت نه شه غشته قیامت پر بتا گریوان نه نسب اخ خدای ما بنی سی و خود نو ولی پس پیلا والو ما پاکس خودی لنگ ندی غرزول بس خدا خدای نوم چی والی خیرت نا داخل کری دا خا خیرت قیم او بالکل گریوان نا نیسب اللہ در بات دا بدی راکار جو عمر بادشاو نا عدل نا انصاف دا پیغمبر مبارک خلیفہ او ما پا غیر اختیاری قصدن پا لنگ پا پا گرش کی که خودا دی پس پیلا والو زمیرو تا پوسو نکو دیتا اس انصاف دلتا اس راگے او دسکے اگا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رکوٹ سڑے ندی حضرت حذیفہ ابن الیمان دادا حضور پاک اگا صحابی دی کی دا پیغمبر علیہ السلام دیر پٹ رازو نو سر دی دیر پٹ صاحب السر صاحب الاسرار یہ حذیفہ لگوں دے راشا یہ راوی غفتوی حذیفہ یو تا پوستا نکو امیر المومنین وای وی تا سر خود پیغمبر علیہ السلام دیر رازو نو پراتے دی کرے وی او وی منافقین دے تا خولی دی وی او امیر المومنین خولی دی یو یو وی خولی دی فلان کی دا فلان کی زوی منافق فلان کی دا فلان کی زوی منافق فلان کی دا فلان کی زوی منافق پا دی سینہ کی ملے سپروت تے غور خو گورا امیر المومنین کوئی چراتا او خائن و خولی نشم دا ما سر دقبل خکولی محبوب پیغمبر راز دی یاری ده کنه چه که او خیم دا خو جذباتی سلی در درست ورنه که شورو پیونه که سر پکی پتول و طول بیغمه نکی بشه نشه بخول اگه حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ چه حضور پاک فرمائی زمان دنیا کم وزیر آخر کم وزیر اگه عمر فاروق رضی اللہ عنہ چه رسول اللہ مبارک مطونه ما سر بیوزه قبر نپاسی اگه عمر فاروق رضی اللہ عنہ چه کم دے رسول اللہ مبارک محوه خواب دیلتا و سر دیم دفن دی اغا عمر فاروق رضی اللہ عنہ چی یوزل نا سوزل از جنت زیر ورت شوی دے اغا عمر فاروق رضی اللہ عنہ چی حضور پاک و سر مشورے کو لے اغا عمر فاروق رضی اللہ عنہ چی مہاجرین اولین کی نم داخل لے اجالی پستر کو پجڑا شو وی حضیفا خائر آتا ما وی اتا پوستا نکوم تا دا منافقینو پا دے لس لگ نظر واچو چی دا عمر نم پا گشتا کر پا کی نشت دیتا ایمان ہوئی دیتا یرا وی پڑکے دیتا ایمان وی دا اللہ زیری دی خوچ دے خوا خیرت تے دے خوا دا اللہ غزبون دی بیا تیر سیر دی اگا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی خوا اللہ دربار کی گریوانا بلی سی بالکل مانے تپوسو کا وی صبر کا وی جبلی را وقت وی داری پس پیلا والی وی ولی وی دما پلنگی خپکے خود بی جا بیخلم وی دخو پا قصد ندی کلی کنا غیر اختیاری کلی وی خپا کیا گا ما تا ایمان رولو تا مسلمان شوی ستا ما سر لیر لوی زد تی تا سر ما سونا پروٹوکول در کٹول فوج دا مسلمانانو تا سر مکی تراغی او تا سر عمری لراغی استاز وی خو ال تا زمونگ دا انصاف یا نظام شتا کزا دا انصاف ہونا کم اللہ بخپا کیا گی نو تا سی کارو کا دا بانڈیسی ما خو دیر ورطا ہوئی خو نصبری گی تم مسلمان ہیں قیامت قبر لبزی نصیت اغتا موکا چھ دے خپا نشی خدا بانڈے سی دے دو خبری دی یا با دے رضا کول غوالی ما خو رضا کا خو رضا نشو او یا با دے رضی او سپیڑو باسی دے موگ دا قانون دے خیر دے خدای با خیر کی خپا کیے گا ما رضا بشی کتا ورطا ہوئی ممکن دا رضا بشی رضا بشی خدای با دے سپیڑی نوبت نرا لولی کہ تا ناخلی خوخ رضا بشی اغیم دلا سکو چھ دے اس خپا نشی با جبالا پویشو وی خوا زبا رضا کم وی او وی مالا لگ محلت را کر رضا وی سیش محلت بدل در کم جبالا لکی سوچ کو چھ خوا زبا زمن و دنم ما پی گوار زبا زم دتا بیم چھ ما او با خوا
داسې خلق خو ما په لتو سم کړي دا پکې څه خلق دی مضبوط مضبوط خانان نوابان ما په تقونو والي زه خو درون بادشاه پاتې شوې دنه به سنگ ده تپوس بیا عمر صاحب ته خو پټو سوال یې مهلت را خو هغه کې دنه لاړ واپس روم ته تختید کافر او چې هلته ورسید نو رومیان پې خوشحاله شو چې زمونږ صاحب خو بیا راغې نو هغې واپس په تخت شاهي کېنو هم ظالمو هلکه ولې داسې کې صبر وکړه خدای به خیر کړي بانډیسې به رضای شي د شریعت قانون لا عمر صاحب ته چې وایي سړی خو لاړ واپس دې نیکبخت ته خو ما ویلي وو چې صبر وکړه د څپېړې نوبت به نه راځي سمې کړې وې بانډیسې وې ګریوان نه به د خدای دربار کې نیسم انصاف هغه واپس کافر شي او ځل د مسلمانانو یو تاجر و مسلمان و صحابی و تلیم روم تا جبالا خبر شو که ده مسلمانان و وفد را غلی ده ویره اوله مالا ده اوله بوتو اله که ده کم ده ده مدینه وی ما پیجه نه وی نه جبالا مکر یا اگه ایمان می روڑه باندی سینا می سپیڑا وستا او بیا اگه بدل گوختو او یه ردا خودی خنه دی کرد تو بیا ولی عیسائی شوی او کافر شوی او ایمان دے پرے خو خدے ندی کڑے مونگ برزا کڑے و عمر سے برزا کڑے و او کتاو تا پوٹے مویلیو رضا شوی با اس سال دے رے وی اسلام پس دیر خپے یہ دے بانڈی سی پس پیڑو والے وی افسوس وچ واپس عیسائی شوی نا وی بیارا دا لار کولاو دا در اس برا پوری خلق خان دے جے کلا مسلمان کلی عیسائی کلا مسلمان کلی عیسائی نوڑیر خپے یو شرط باندی واپس مسلمانے گم کہ عمر فاروق لور را کئی زیو بانا با میں جوڑا شی خلکو تا چی رو را مالا حضرت عمر خون دے امیر المومنین لور پا نکار آکلا نو زکا میں ایمان رو نو آبا اغا صحابی و تاوی کہ خبر دا ماں دا لوری خودر نا قربان کہ خبر دا عمر سیب دا لوری نو آغا خودر نشم در کولی مالک پلار خوی غا دے ویزا لارش خیر دے کہ اجازت در کر او لور را کئی دا واپس مسلمانے گا نو دے راغی راغی مدینے تا خود روم نریر مزلو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وسلم ملوش تولا قصے و توکر ویسے باقا جبالا اسلام پسی خپا دے واپس مسلمانے گی خو یو شرط لگو لے دے ادا دے کمال حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ لور را کئی ویتاوت سو نما وتوی چې زما لور وی وستل درکو خو دا عمر لور دا مای کی خو زما وس نشتا زما اختیار پکې نشتا حضرت عمر فاروق تو شابا په دې اسوال قیمتي اس او سمر زر چې کې دي هزار نه سوا د یو انسان د ایمان نه د عمر لونه قربان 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 نه سوا تب ذمہ داری غشتې وکړه دې غریب لا روم تیزان و رسو ابت قسمت او در روم بادشاہ چه ورغ الوی غوبل او جنجال او غوغاوا ده تا پوسو که دا سو چل دی وی دا سو روز سو وقت مخ که یو سو گنٹه مخ که اغا جبلا مر شوی دی زمان بادشاہ ایمان قسمت که نو انصاف تک نشه بس عمر انصاف دا علی رضی اللہ عنہ زمانه دا او دا اغا قاضی دی شریح او عمر صاحب نه یو یهودی زغره قبضه کړی ده دا عمر صاحب نه زغره یو یهودی قبضه کړی ده دا علی صاحب تیر وته حضرت علی صاحب نه یهودی زغره قبضه کړی ده ورس و دې زمانه کې چې دا بادشاہ نه امیر المؤمنین نه زغره قبضه کړی والله کته نه دار نه قبضه کړی کده اس پای نه قبضه کړی کدی او معمولی غندی سلی نیم قبضہ کی ایسے کی لیکن آغت پتا ہو نو علی سب سے چلو کر قاضی للا شریح او قاضی تا وی وی دا قسی او یہودی ری زماز غردا او پیر غلی دلی دی نیرا کے آغا وی لیرا خدرو بیغوالو سے اس قاضیم دا سے قاضی ندی جسے ادرے گا یو زشبینز کسان لے گم دو سالور سپیڑے بے اکو بکو کی خبی عدل برابر کم خوش بے کم کہ دستاد غر سنگا آخری دکا
چې امیر المؤمنین حضرت علی دروغ نه وای. امیر المؤمنین دروغ نه وای لیکن د انصاف پلار را تاویږي. یهودی ته سمن جاری کړه چې راشه عدالت. علی صاحب پسې سمن جاری کړه چې عدالت ته راځه. دواړه عدالت ته راغوښتل، هم علی صاحب او هم یهودی. شریح قاضی دی د عدالت په کټهره کې یو خامیر المؤمنین ولاړ دی بل خو یهودی ولاړ. یو برابر دا نشته چې علی صاحب به په کرسۍ کینی یهودی به ولاړ. نن سبا څه دې خیال دی وزیر اعظم صاحب او صدر صاحب چې په کرسۍ ناست دي عدالت ته ځي؟ نه نه، وکیل به ځي، نه نه نماینده به ځي، صدر به څنګه راځي؟ دا خو صدر پاکستان دی. وزیر صاحب به څنګه راځي؟ دا خو منسٹر دی. نه نه، خپله ولاړ دی میدان کې. دام نه چې هو یهودی سره دې برابر کړم، نه علی صاحب ته پته لګ چې زما انصاف والا دین دی اسلام. ودرېږ هلته ولاړ. شریح قاضی یهودی ته وایي تا سره زغره ده وی یو د علی صاحب ته وایي نه زما ده. شریح قاضی علی صاحب ته مخ ور واړو وی د حساب قانون دار چې یا به دوه ګوان راکې، که دوه ګوان د سره نه نو دله به قسم ورکړ. که قسم یې ونه خوړه زغره به درکړي، که وی خوړه ستا حق نه کېږي. ګوره ښه وته پته ده چې علی صاحب دروغ نه وایي، خوته پته ده چې دا هغه امیر المؤمنین دی چې د ټول ماشوموالی د رسول الله مبارک په غیږ کې تیر کړی دی. دا هغه صحابي دی چې د پیغمبر د تره زوی دی. د ده پلار او د رسول الله مبارک پلار د یو انسان نه پیدا دی. دا هغه صحابي دی چې د جنتیانو سردار بی بی فاطمه رسول الله مبارک ورته په نکاح کړی دی. دا هغه صحابي دی چې د ده اغه بچی دی حسن او حسین چې پیغمبر مبارک شونډې ولا خپل کړي. لیکن انصاف پلار راته وي ته ټیک وي ګوان را پیدا کا. ویسف شتا یو یو آزاد شوی غلام دی، یو مزوی دی حسن، دواړه ګوانې پیش کړل. قاضی صاحب ورته وایي علی صاحب ما ته پته را تاسو مرشتونه د غلام ګوی خود منم آزاد شوی دی، خو ستا د زوی ګوی ستا په حق کې نه قبلیږي. زوی کم زوی دی حضرت حسن هغه زوی چې د رسول الله مبارک په ملای ټوپونه وهلي. زوی کم زوی دی چې د پیغمبر غیږ کې لغړېدلی. زوی کم زوی دی چې پیغمبر مبارک شونډې ولا ښکل کړي دي. رښتیا وایه چې کومې شونډې ښکل شي د پیغمبر مبارک په لاړو دروغ به وایي. زوی کم زوی دی چې رسول الله مبارک فرمایي ابن هذا سیدن، زما دا زوی سردار دی. لعل الله یصلح به بین فئتین عظیمتین من المسلمین، دا زما هغه زوی دی چې الله به د مسلمانانو د دوو غټو ډلو جوړه د په لاس راولي. لیکن د شریعت په لاره چې تاویږي نه د ګوی ستا په حق کې څه کېږي نه. اوس یهودي له به قسم ورکو، که قسم یې وخوړه زغره د ده شوه، او که قسم نه انکار وکړه نو زغره به تاله درکړم. یهودی وایي زه خو پرې قسم خورم، زغره یهودی ته میلاو شي. دا د انصاف لاره. که د زور لاره وي یو سود پرې ورکړی ورکې زغره که نه وادې چې هم جیل کې لیکن د انصاف لاره. او د انصاف د لارې برکت ته ګوره. وایي زغره ستا شوه یهودی دی زه د صاحب د شهادت ګواه برابر نه شو ته پرې قسم خورې ستا شوه. یهودی وی قاضی صاحب یو منټ یو منټ وی دا زغره زمانه د داد علی صاحب نه. خو افسوس د اسلام عدل د انصاف اسلام قانون او د اسلام انصاف زه مجبوره کړم. ما مجبوره داسې دي چې یو خوا امیر المؤمنین بل خوا کافر په یو کټهره کې. داسې دین چې د علي صاحب غوندې شخصیت هغه ته وایي نه په انصاف په لاره به تاویږي. هغه دین چې دی دا ما ولیدل دا دین انصاف یهودي سره هم کېږي. بس قاضي صاحب ما ته کلمې شهادت خایه په دې دین کې نه تېرېږي.
اوغه يهودي پاک میدان کې د عدالت پاغه کټه هر کې الله پاک مسلمان کا زغره ور کالی سیبلا حضرت علی سیب وی بچې زغره خو واقعي زما او مال دې راکړه مسلمان شي دا استاد اسلام په خوشاله کې ستا شو زوړ کړ دې ته انصاف نه نو سین ساتونه د قتل و قتال بازار ګرب یو لګي بل وجنی بل لګي بل وجنی خوته کا د دنیا مړي روزانه اخبار د مړو ډکی کور کې دن نه مړي بازار کې دن نه مړي یعنی ما پرون نن واورېدل چې پرون په پېښور کې چې یو سړی لګي شوی دی پلار یې وژلې دی درېیم وژلې دی او دوه رونه درې رونه وژلې درې پنځه شو او بیا ځان هم وژلې دی شپږ کسه جنازه په کور کې وویل او په پیسو په لېڼ دی دا پیسه دومره خوږه شو او چې ځان دې مړ که ګناه دې څو نو شو خبرې رسول الله مبارک فرمایي چا چې ځان مړ که دومره ګنې وشوه که لکه چې اویا مسلمانان یې وژلي پرچه کې به پیل شي ډس ځان بولي امتحان کې به پیل شي ډس ځان بولي هلکه ولې ولی ولی زان زان ظالم ولی ملکه پاس بشه کنه پی غور نه یاره گنا پرشتو سر بوسته که خدای سر بوسته که معمولی خونده تکلیف راشی خدا سر بجن شی زان ولی خدا خاون سر بجن شی دارو خوری یا خدای پاک دا سکوی پا کم در فراوان یای دا لانه نه یاره گی روزانه ملی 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 من قتل مؤمنا متعمدن فجزاؤه جهنم خالدا فيها چې قصدن دی مسلمان ملک دوزخ دے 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 میں شب پکی پروت دے علماء لکی چی ہمیشوالی خو اغا چالا دے چی کافر دے قتل بانے خو سڑی کافر کی گی نا علماء جواب کی چی دے پڑھ کے دے چی دا قتل مال حلال دے دے سڑی وجل پا شریعت کسی دی حلال دی دا مستحل دا حرام تا کافر وی دی بطول عمر پا دوزخ کی پروت دے سکر پا کم طرف خلق روان دے دا انصاف دے انصاف یواد بادشاہ سر دے یواد بادشاہ سر دے انصاف یواد وزیر سر دے انصاف یواد قاضی سر دے انصاف ارچا سر دے چھتا چا پلاس کے طاقتی پلار سرم انصاف شتا بچو سر انصاف بکے بچی سرم انصاف شتا دا بل روڑ سر دا مور سر او دا پلار سر او دا گورنری سر با انصاف بکے ظلم بنکے جاتے بنکے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے سلاس اندری سیزون دی من جمعہن نچا چی دا جمع کلل پدا خپل لکے پدا خپل قالب پدا خپل وجود کے فقط جمع الایمان ایمان جمع دا خود پا غزا کے یو خوا سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ دے سعد ابن ابی وقاص پہ جنے اگا صحابی دے کہ اول من رما بسہم فی سبیل اللہ دا اللہ پلار کی لنبی غشی دے ویشتے دے سعد ابن ابی وقاص اگا صحابی دے کہ حضور پاک و تا دعا کردے دا او پیغمبر مبارک و تسوی ارمیا سعد فدا کا ابی و امی سعد اول زمان مور و پلار در باندی قربان دعاو صحابو تا حضور پاک دا لفظ ویلے دے یو حضرت زبیر تے ہو دے پیغمبر مبارک تے مور و پلار قربان ہے لوی خبر دا پیغمبر مبارک تے مور و پلار قربان ہے دمر محبت او سوئی اللہم سدد سہمہو و اجب دعوتہو خدای دا غش پا حدف پا ٹاکے ٹکو لگے او خدای دعا والا قبول لگے دے صحابی بل خیرور دے عطبہ ابن ابی وقاص اکافر دے دیدہ پیغمبر پخوا کے دے رور کافر دے کافر اور رور اسم کافر دے رور اغا کافر تھی دے پیغمبر دے سر دشمن رور پا میدان جنگ کی حضور پاک پسی گرزی چی کم دے بے گیر کر رور اغا دے چی پا پیغمبر علیہ السلام اولی دا نو کانی باندے حضور پاک
اوشتا او دا پیغمبر مبارک دق لاند شنڈا او خی طرف تا غاخ او لگی دا مات شو دا پیغمبر غاخ مبارک مات شو دا شنڈا شلی دلی دا دا سعد درور دا عطب ابن بی وقاس پا غزار شو دا رور کم دا او بلو او دیسی گا دے دا حضور پاک توئی اللہ رسول اللہ گوری مانا شاہتا ہو درے گا دا غشی علم پا کافر اگی پا ما غشی رولی ہونا لگی گوری شاہتا ہو درے گا رو رے دا پیغمبر حفاظت کبول کے دے او دے عطبہ سشے دے دا پیغمبر دا سر دشمن انصاف دا دے اسو سعد ابن ابی وقاص ہو چی دا مارو را گے او پا حضور پاک غزار ہو کا او دا غشون نا ولگی دا وشتے دا غاخ مبارک بات شو بس میں چو اس با دارور دا کم دے گیروں مخی خم دشمنی وا اس با کم دے گیروں وی پٹول جنگ کے دے رور پسے گر دے دم ٹول کو سب کو سب لے پا لے و پسے گر دے دم چی یا خدای دا ما دارور دا ما دا توری لاح راولی یا خدای تراولی چی دا پیغمبر بدلتے والم چی دا خواخو پی سلکم افسوس چی دا ما دا لاستان دے لانا گر دے دم لے پا لے و پسے گر دے دم مزا لکا سادہ گوری کافر و میان دا موارزا میں کافر دے ما ملکی شہید می دی کی خوچی دا اخپل لور عطبہ گیر کم چی دا پیغمبر دا بدلتے والے دا کڑی سا دین سر انصاف الانصاف من نفسک نمبر ایک دا یو صفت میں انصاف بزان سرم کے دو زخن زان مستاتا گریوان کی نظر واچو سونا میں دا خدای خلاف کو کو او دا خدای میں سونا من توش پیچ سم لے بادشاہ با میں انصاف کی دا مخلوق سرہ دا چاہ لاس کے زور دے پر لاندے خلق سر بے انصاف کی ظلم ہو جاتے میں نکی گاونڈی گاونڈی سر دا انصاف شو دوے وبدل السلام للعالم عالم لفظ را رہے سلام خو پا غر نشے چولے سلام خو پا پتی گنا چے پا دیوال بنا چے پا مسلمان بچے لیکن لفظ دا عالم را رہے کہ سلام خور کا اب شو سلام خور کا پا ماشو میں مچو پا لوی مچو پا بودے مچو پا خد مچو پا نا پی جنگلو مچو چی دا سر اورانا دا پاگی مچو دشمنی دا پاگی مچو خور کا سلام کل سلام اچھا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کل سلام السلام علیکم پڑا کخلو آئے دا سنت تا پیغمبر مبارک تی پیدی مشر میں کافر پا گوڑ باننگ نشر میں گی گوڑ ایویننگ باننگ نشر میں گی ٹاٹا باننگ نشر میں گی ما شم تاوے ٹاٹا مخایا ما شم تاوے السلام علیکم تاوتاو خلی سلام تاو خلی پدی فخر ہوکا پدی باندے ما شم بلد کا عام سلام پلا رضی دبلنا تمامکو تبی مخکشا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بازار تلا مرگی تے رازا میں تسے کہے بازار کے پی اطلاع بڑا واپس پر آگے تو خسار بازار تاوہ تے واپس را لے نہ دے سچے خلق کو نہ دے سچے واقع سے دے کول بی بی آپ پوشم کے دے بازار لدی لدی جی پا خلق کو سلام اچھے امن سے چل کے زوم دستر سخر نمخڑی دا سخر را باید سلام اچھے کنا اچھے اے زوم دا سخر نا دا سلام تو اچھے کور تراشی خدی تاوی اپلار دل خودی پا ما سلام وانا چھو دوست خمان مخوالا دا با بیا مانا لالا شے دی با دا بیا دل تا پریدم دو تا کٹ سر تا بالا خچم دی با دل تا بیا ڈک شی دا خودی بے انصافا یخ کو تکا سوباریا اے بوتلا دستا اقل دی پا ما سلام وانا چا تبا چاہ کاغا چا مشر دے کتا مشر دے او ذر پہ غور خزے لے ڈوڑے بخلی ڈوڑے بخلی ڈوڑے تا پیدا کرے کہ اللہ پیدا کرے تبا ما نبی علا علیہ السلام ظلمونہ مکہ ہے پس خرط نمخ کے کیے گا سر خود پلار پا دے دے دا آغا بخیال نہیں زور دا خزے نہ بس دا زمانگ دا خلق و ظلم تبا ما نبی علا علیہ السلام پلس جل شوئے ٹھیک دا دے وقت زور رسی قبر کے وہ بیا دبل لاستا پا سادا پاس او دنیا کی نشی کہی دے سوز بے دے گریوان نہ رونی سی چمغڑت نہ بدے رونی سی دا سی بیماری در باندے راولی چی بیا بچہ سر دے لاجنے ظلم کے قبر کے بوتلا دا ظلم بنی پکا نبا کبے سلام اچھاوا ڈاڑا سلام اچھاوا بچو تم سلام اچھاوا خمضبوط السلام علیکم سام علیکم سام علیکم نا سام مرک تاوی یہودی راگے یو سلی راغی وی یہودیان چی برا تلنو پیغمبر علیہ السلام تا بے بے السلام علیکم سلام بے نبے چی تا دی حلاک شاید
رسول الله مبارک بوتی وعلیک نور بیسا نوی عائشه بی بی پداسی و موقع غصه شوا یو سلی بی السلام علیک بی بلی السلام علیک علیک لعنت الله پتدی حالاکشی پتای دخدای لعنتی رسول الله مبارک عائشه دستی که نرمی کوا وی تا ونری دل چی دیتا تا وی چی سام علیکو تدی حالاکشی وی تا ونری دل چی ما وطی وعلیکا تدی دغسشی داغه دعا دا ما دا پارا نا قبلی گی زمان دعا داغه پا حقی قبلی گی نرباواز کی سام علی سام ستا ہو اگا بل بوئی خچ آرے اگا غریب لگیا دے گوٹ کئی دیو تے خچ آرے میں وہ چار سلور ہوتا ہوئی نمانے دار چی خب سلوری شے خیرہ دے وطا اپنے کس دوا دے وطا خچ آرے خب سلوری شے اما تا ہوئی ہو ہو پا خیر پا خیر پا خیر گورا سلام اچھا وا خب مین سلام اچھا وا کدہ نسلی لری نو بیا و سر لاس مچتولی شی وی با پا یواد لاس پا نپورتا که پا جبا بوی دا لاس پورتا کول دیلی دی که اغتا پتاو لگی که دا سلام واچاو او تش لاس تا جی تش لاس پورتا که تش لاس پورتا کول دا یهودیانو نخر دا گنا دا و سر با السلام علیکم بیا بل با سر با علیکم السلام او دریم دا اسلام و دا ایمان نخسر بز لسل با الانفاق مع الاقتاق ما لگ دے غریب دے بیا ہم خرچہ کئی خیرات و صدقہ کئی دا من کوئی مالدار بے کئی نا مالدار کو پری دوا خدا خدا پا قہر اختا دے یہ سمرے مال جاتی گی نواغ امرا خزانہ تنگئی سمرے چی پیسہ ڈیری گی اگ امرا شمتو پا کی پیدا کی گی بعضی مالداران ہم نے کان صالحان بھی مدرسو سرا جماعت سرا مددو نہ کئی لیکن غریب سڑے ہم دخل بس مطابق کئی دلتا رسول اللہ مبارک وی مع الاقتا غریب بیا خیرات کوا زمان پا دیوبان کے یو میاجی سے وہ میاسے ناغبا شاجی بے وطا بے گیا بے خرسو اللہ نو خس سڑے وہ خس گیا بے رولا پن بے مدرونو نو چھے گیا بے لہ بازار تن نو رسولے نو خلقو بی غوبل کو یو زما یو بو زما یو بو زما نو داغا قانون دو چلنبے پا گیا سو پلاس کی دی داغا بے بچلنبے بچا لاس کی خود نو گیا با داغا وا یو دول یو تاندار اوگا شاہ جی نا گیا من کر یو سا گیا و کر یو اوے پا دی گیا بے سکولو ادا غریب با چتا پا کال کی یو سو پیسے جمع کرے چھے جمع کولے بے پیسے نو دا گیا آغا پیسی بے دریز آیا کلی یو دے بے پزانو پا بچو لگو لے بلی یو کنڈا ترولو آغیل بور کو لے او بلا بے جمع کو لنو کال پس بے دا دار العلوم دیوبان استازانو لڑوڑے کو لے نو دا دیوبان استازان وی مولانا یعقوب نانو توی رحمت اللہ لے وی منگ با یو کال دا شاجی سیب دا روڑے انتظار کام دانا چا اگه که با غوخه وی اگه که با چرگانو اگه که با قرمه وی نا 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 ادوڑای چی با مونگا خوڑا دا اگه برکت پا مونگ یو کال محسوسو اگه که با داس انوارات و تجلیات و چی مونگ با اگه محسوسو چی مونگ لیسونا خیر راکا مونگ یا خدای بیا با دا شاجی سای بروڑای کل را غریب سلی دی او خیرات که یو سونا مبارک خیرات دا لوم دیو بند استادانو بندی خوری اور رسول اللہ مبارکم فرمائی ویستا خیرات ستا صدقہ ستا رزق دے اغا خلق اخری کی اغا نیکان و پاکان خلے گی اغا پی ردین خدمتو کی اغا پی دی جماعت خدمتو کی اغا پی دی قرآن خدمتو کی حافظ دے قاری دے عالم دے نیکان و لور پوڑر پی اس کی دا نیکان و لور نوشا جی سے تاندار ویدہ گیا من کرے یا بیل ما سوطن چی تاندار کور تلار خزی و تبی دا گیا چا نروڑی دا اسوی نخوری ایوالی بی و تبی واجو نخوری بس فورا تاندار چا جیسے پس وی دا خواگ بودا سلی دی میاسی بغن خطور دنیا دا گیا پا گیا جگلی کئی نخو میں غن روڑا بس چا تیراولا چا تسخواب بوٹی دی کسی چا دی پاکی بوئی دی چا جیسے بی راوست ایلکا تا سگن دی را پس روڑی دی ولی سیب وی اسو سار دا سی گیا و تاو چو نخوری ستا پا گیا خلق جگڑے کے ویسے پیسے راکا ہو بخوری پیسے راکا ہو بخوری
نانا دار وچ راشو سپزے دیش پکی گیا پسے کم خوا گرد پیسے ورک چھے ور اکڑے نو شاہ جی سے پاسے دا او اس دیش پدے لنڈا بانے ٹس ورک ای بچے خورا خورا منتا خپل شے ملاو شے وے دے نو اس پا گیا شو روک لو گیا ورہ غریب دے صدقہ کئی خیرات گئی رب العالمین او پچا پدار لوم دے وبن پو استادان اللہ دونوں برکت ورکلے دا دری سیزون شروع خواہ انصاف پر خپل نفس کے لکے ظلم چا سر مکو انصاف کوا سلام عام کا او دریم کا غریبے میں پا غربت کیم صدقہ و خیرات کوا نو فرمائی کہ دا دری چازان کے جمع کرل دا ایمان جمع کرل دا کامل مومن او کامل مسلمان دے بس اخیرہ کی یہ وہ خبر در تکوم تمونگا دا مندنی کی دا قاری سیب دی مولانا سیب دی مولانا طیب سیب آغا مدرسہ را او ډیر خپل مدرسہ را د لومبه درجه نه والا تر د وړې دورې پورې باقي کی کتابونه درس کې اغي ته چا زم بخلې دی په مندنی کې شکور پر روډ باندې اوازه کې وی لګیا دی جمعه تم شروع کړې دی او بادیم پکې کوي ماغا مولانا صاحب جمعه ر خدوس تم لري نیک سړی دی خپل عالم دی او بچی الحمدلله عالمان دی دیندار صالحان دی نو آغی ما تا ویچیر تا ای خلق تا ویچی منسل لگون دیم دادو کی نو آغی با بار منزن پس سادر با در آور کی پروتی نو تاسو طولو ندا در خواست چی در خپل وست مطابق تعاون و سرو کی خان نا پیسه بس تاسو با مدرسه کی لگی در مدرسه پا باده کی با لگی او در مدرسه پا خدمت کی با لگی پا طالبانو با لگی جو سمر تاسو مرگریه نظر در اخلاص نا سادر بل تاقوی چولی تعاون و سرو کی دعاو کی اللہ تا زمان نرازی شے خدای من کامل مسلمانان کے اللہ تم دا فتنو دا دوارو جہاں نا پامن کے اساتے اللہ مریضان اللہ شفا آور کے خدای بیماران اللہ شفا آور کے زمان یو دوستے آغا دا کارخانو مارکیٹ کے حمید اللہ صاحب دا آغا مور ریر بیمارا دا بے گیم ما دا ریر پون کرے استاریم کرے اسپتال تے بوتلا بیر آوستا دعوتا کچھ اللہ والا شفا آور کے روح صحت اللہ آور کے زمان والد ہم بیمارا دا ستاسو کور کی بم بیمارانی اللہ طول بیمارا ہم لے شفا ور کے خدای طول مریضان جوڑ کے اللہ قرض داران دا قرض اخلاص کے خدای زمان دا حلال و فراخ روزی نصیب کے او اللہ دا دنیا و دا آخر دا غمون و آفات و بلیات و فتنون و مصاد دے خدای دا خپل کرم او دا خپل رحم دروازی پا من کولو کی خدای چی چاہتا سر ٹینشن پریشانی دا پا خوشحالو یا مدل لکے خدای چی کم ملی مردگان وفات شوی دی مغفرت نصیب کے او زمان دا دنیا و دا آخر خوشحالی نصیب کے دیم جماعت تا دیر لر لر دین مرگری را دی او پا یو یو قدم باندی دیر لوی دیر زیاد دا یو دیو لر اکبر نر دی خدای پا یو یو قدم والا جنون ورکے برکتون ورکے خوشحالی والا ورکے او زنانا چی سمر زمانگا پای زنانا ما تا دیر کنو کی وی سلو تا دوا کے منتا نکے وی منگم دا بیانون ورو کنا جی سوک زمان دا بیان اوری او سوک دا دی میان تا وگیگ دی کناری ندی کزنان ندی خدای طولو لپی عمال ورکی او طولو لدنیا و داخر خوشحاله برکتونا عافیتونا ورکی اور اغل جمع طولو بخی طول اللہ منگو بخی او خدای دا عذابونو او دا خپل و قهرون نمسر دا آل اولاد پامنو آمان کی استاده دا چاچی بچینی دعا که اللہ نارینا اولاد ورکی اللہ نارینا اولاد ورکی اللہ نارینا اولاد ورکی صلى الله تعالى خير خلقه محمد وآله وسلم.